دروانی گرمی لوجی د ملک د مختلفو خارونو نه سیلګرو د یخو علاقو مخه کړې د سطحي سمندر نه اتنیم زره فوټه اوچته وادي لړم هم نن سبا د سیلګرو د توجه مرکز جوړ دی او د لرې پرتو سیمو سیلګري دې پله راځي او د دې ځای د یخ موسم نه خوندونه اخلي د پښتو اردو نوموړی اداکار اسف خان هم د دې ځای په ښایست او موسم مین دی پښتنو علاقه ده او لړمې ډېر خوبصورت ځای دی په 8000 هایټ باندې دی هېڅ هم نشته دا آزاد آزادي ده دلته راځئ سره د بچو راځئ د فیملی راځئ او تاسو ته پوره پوره فیسیلیټیز ملاویږي انشاءالله که یو خوا په ملک کې د زیاتره ښارونو درجه حرارت درې څلوېښت نه شپږ څلوېښت ته رسي په داسې کې د کوزدر چکدرې شمال اړخ ته په دېرش کیلومتره پرته وادي لړم د ورځې پنځلس درجې او د شپې د کمبل نه بغیر ګزران مشکل وي کوم چې د سیلګرو دپاره د یو نعمت نه کم نه دی چرچڼا د مرغو او سهار ټایم کې یره یو خوند یې کولو او د کارغو کارغانو یو چرچڼا وه دومره قدرتي مناظر وو که نه چې ما وی جی بس بس سویزرلینڈ کے ناستے میں دوبر زیاد خوند ہو ہم نے نتیا گلی بھی دیکھا ہے باقی سارا پاکستان یہ بائی بیوٹی ان سب سے بڑھ کر ہے اوړې جمعې دا سیمه د سیلګرو په بنډار او ټنګ ټکور رنګینه او ښایسته وي کوم چې د ځایي خلکو دپاره د روزګار وسیله وي خو ولې اکثر سیلګري د روډ د سختوالي او جوړښت هم غوښتنه کوي جتنا خوبصورت موسم یہاں پہ ہے انفراسٹرکچر کی کمی ہے ڈیولپمنٹ کی کمی ہے گورنمنٹ کو چاہیے کہ ادھر ڈیولپمنٹ کرے وادی لڑم په قدرتی حسن شتمن سیمه ده چرته چې لوړ غرونه نخترونه د خوږو اوبو چینې سیلګري ځان په لرا بلي کچری په حکومتي توګه دې سیمې ته پاملرنه وشي نو نه یوازې به مقامي خلکو ته روزګار په لاس راشي بلکې د سیلګرۍ په مطکبه حکومت ته د کروڑونو روپو فائده هم رسوي احسان دانش مشرق ټی وی درپایم